شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی. صدر صاحب غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي چې زور د بېلتانه خو دې لیدلی دی، زور د بېلتانه خو دې لیدلی دی، ستا په جدایۍ مې ځان خوړلی دی، خو شک مې دی هغې چې لمبه کړی دی، شک مې دی هغې چې لمبه کړی دی، اور یې تناره نن څومره ښکلی دی. و لوی لوی شاعران یې زیږولي دي، لوی لوی شاعران یې زیږولي دي، ځکه مې د خړ خیبر منلی دی. لوی لوی شاعران یې زیږولي دي، ځکه مې د خړ خیبر منلی دی. خو ستا د لاسه یاره په نشو باندې، ستا د لاسه یاره په نشو باندې، ستا د لاسه ځان مې پرې سېزلی دی. مننه. و هغه څوک حصاره درته سپک ګوري، هغه څوک حصاره درته سپک ګوري، ستا په سر چې خلکو پېژندلی دی. صدر صاحب غزل دی چې تل یادېږي به په هر ځای کې په سپکه، د کمسلو سره مه ګرځه هلکه. تل یادېږي به په هر ځای کې په سپکه، د کمسلو سره مه ګرځه هلکه. و ننداره یې لکه چا څنګه کوله، اوس خو پوهه شوې چې پرېوتې په ځمکه. مننه. ننداره یې لکه چا څنګه کوله، اوس خو پوهه شوې چې پرېوتې په ځمکه. و د خانانو د پلو به څه مزه وي، ریحان صاحب د خانانو د پلو به څه مزه وي، خپلې وریجې چې څوک وخوري د خانکه. مننه. چې د خانانو د پلو به څه مزه وي، خپلې وریجې چې څوک وخوري د خانکه. و که څه غواړې د الله ځینې یې غواړه، که څه غواړې د الله ځینې یې غواړه، تمه مه کوه د خان او د ملکه. مننه. د حجرې نه د قربان شم مېلمه پاله، د حجرې نه د قربان شم مېلمه پاله، هم لوګی شم ستا د شپور او له چاینکه. وي سپوږمۍ لکه د غره سره په خوا کې، وي سپوږمۍ لکه د غره سره په خوا کې، داسې ښکاري د وربل په مخ نازکه. مننه. او ناممکن ده که د ستا په رنګ پیدا شي، ناممکن ده که د ستا په رنګ پیدا شي، د کابل نه تر پټکه تر اټکه. مننه. مننه. ناممکن ده که د ستا په رنګ پیدا شي، د کابل نه تر پټکه تر اټکه. او ماهیسر د لیونو په ټول کې شمېر که، ماهیسر پورې زړه ما تړه ورورکه. ډېره مننه.